vreau să spun că cum vreau să rog. Au da. La 10 de ani de zile că dacă au mai dat cum vreau să zic, dar și să nu te mă rog la direcție ăștia. Au. Se gândi de te zici gine de tribun. Eu nimă gândă la ala. Avei ta băgăs mungă. Avei ta lec să părmi de pati de mungă de rândi din ele că rali. Au. De ziat stăuri. Am zis să nu mai greu au de ziat. غلط کار داو کو جمع په نیمه لار کې پرې خاو دو او لاړه رانه ور دوس چې دوس یې کنه نو کوي سره به کیږي کنه خو په نیمه لار کې نه پرې او هو ته ګاړه پرې خاو دو هغه بیا لاړه بس پرې دا غلا دی خیر خو بس موږ لار نه یای کوړه خسته دا غو کوه رم له ما جو بیا ما او دل ته ډېر خو دې سره دي سیر ته پرې دا پاره او دې خلک لپاره کاروبار لګي نو پی می لا شو دي لګا ډېر دونه میټونه لګي دي دوی کومه مهنګه داري شیرم دی راو وی د سیرا پای دل دی کاند تو پر دی په دې غون باندې کال سر واو وی پر دی او دا واو وی دې نقصه شي خراب شو بس نوري دو شي دا یو کال بل ته پاتې شو بل ته بل ته پاتې نه دا ټول عمر دا واو وی او ډېر زیات دی واو وی پر دی و چې ګوند کم زی ګوند تور نو په لار مو واو وی راتل د تر تم ځل نو په هر ځای کې چینا و هر ځای کې چینا ځای په دې یا خټړ نه دې سي ټړ نه چې یو ګلاس به تاسو کوو په دې ګوګل کې به ته پته لګېدې چې دې زه ته دا وبلاړ او یخ موسم نو هر سړی دلته راځي خو دلته ما کسان ایستو دي ناراضي زینو خو کېسته دي خو تکلیف ډېر دي په دې پاندو کې دي طاقت نه کنه بيخي بیا سوب نه شي راتلې دلته هغه سړی راتلې شي چې منډه واره شي دلته زیات خلک کې راځي نو په نیمه لار کې واپس شي وای بس مونږ نه زو نه بیا په تکلیف دا وای نه دلته لپټون منځوري هم شو دا خو به کله کېږي هغه قیامت تور شي چې پته نه لګي کنه موږ په تکلیف راځو اوس خو موږ بل ټور دی هغه به موږ کاناډا ته لګو بل دی ته او زندگی ټور چې دی نو دا موږ انجوای کړو خو د تکلیف وجه هلته چې نه هلته موږ ته سهولیات ډېر نو هلته موږ زودا د خپل وطن دی پاکستان دې خاورې سمه